بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، دغه زموږ د بیسیک آی ټي یا د کمپیوټر کلاس ده. نن دغه کلاس لومړنی لیکچر زه تاسو سره شریکوم او له دې وروسته به په سلسله وار شکل باندې موږ انشاءالله همداسې مخ په وړاندې باندې ځو. خاص کر د مکتب زده کوونکي به له دې نه ډېره ګټه پورته کړي او د دې ترڅنګ هغه زده کوونکي چې هغه د کمپیوټر سره علاقه لري که دغه کورس مکمل تعقیب کړي نو تاسو به ډېر څه ترې زده کړئ. خپل روزمره ټول د کمپیوټر کارونه چې تاسو هغې ته ضرورت لرئ ډېر ژر به په هغې باندې برلاسه شئ او زده به کړئ. مخکې له دې نه چې زه عملا کار شروع کړم، زه سمپل راځم هغه ټاپکونه صرف تاسو سره شریکوم چې هغه به موږ څنګه دا کور کوو انشاءالله په نږدې راتلونکو کې. هغه ټاپکونه بیا سب ډیوایډ شوي دي. لومړی ټاپکونه به دا چې د کمپیوټر په باره کې به جنرال انفارمیشن وي چې په هغې کې به هارډویر، سافټویر، ټایپس، کریکټرسټکس که نه دا به ټول پکې ډسکس کېږي. دویم چې موږ ځان سره دلته تاسو ته تدریس کوو هغه به څه شی وي. دوم بخش چې کوم ده هغه به موږ سره موجود وي دلته. هغه به د ایم اس پینټ چې کوم پروګرام ده د هغه چا دپاره چې هغه بیسیک دی بلکل د هغو دپاره ایم اس پینټ دا پروګرام به څنګه تدریسیږي. د هغې ترڅنګ دوم پروګرام چې بیا موږ کوم تدریسوو هغه به ورډ نوټپیډ به تدریسوو. نوټپیډ د دې ترڅنګ ورډپیډ او پنځمه برخه کې به چې موږ تدریسوو هغه به کنټرول پینل وي چې دا ډېر نهایت مهم ده. په کنټرول پینل کې ډېری هغه آپشنز چې موجود دي، سیټینګونه چې موجود دي، دا به ټول څنګه وي دا به انشاءالله چې دغه کورس تر آخره پورې کور کېږي او تاسو به بیا له دې نه څنګه ده ډېره زیاته زده کړه وکړئ. نو هیله ده دغه کورس تر آخره پورې تعقیب کړئ، زده کړه ورنه وکړئ او هغه څومره مشکلات چې موږ او تاسو د دې سره په راتلونکي کې مخامخ کېږو اوس نه هغه تاسو څنګه کړئ هغه ځان سره حل کړئ. اوس راځم لومړی صرف دې ته د کمپیوټر تعریف کوو. څه چې تعریف کوو کمپیوټر تعریف کوو. اکثره خلک داسې تعریف کوي چې کمپیوټر څنګه ده دا یو الکترونیک ډیوایس ده او دا څنګه ده موږ ته ریاضیکي عملیات ترسره کوي. یعنې داسې تعریف کوي چې کمپیوټر is an electronic device which perform mathematical operation یا د میت څنګه دی هغه operation ترسره کوي. ګوره یاد ساتئ دغه چې کوم تعریف د چا چې کړی ده چې کمپیوټر داسې یو ماشین ده چې هغه ریاضیکي عملیات څنګه ترسره کوي دا جامع تعریف نه ده. ګوره دا هیڅ وخت کې جامع تعریف نه ده. که چېرته موږ دې تعریف ته وګورو دا د کمپیوټر یوازې 20% څنګه د هغه ډیفینیشن کور کوي او نور څنګه ټول کارونه د کمپیوټر هغه پاته دي. نو راځئ چې د کمپیوټر جامع او صحیح تعریف وکړو. څنګه تعریف ده؟ کمپیوټر is an electronic device which accept data. اول به دا راوړو چې which accept data یو. دوم به دا راوړو چې process by data. دریم به دا راوړو چې store data for future. او څلورمه خبره به دا وکړو چې and give result as. دا به څنګه ده د کمپیوټر مکمل او جامع تعریف ده. څو خبرې پکې راغلې. ګوره اوله خبر دا راغله چې دا الکترونیک ډیوایس ده خو ډیټا اکسپټ کوي، معلومات اخلي، په دې معلوماتو باندې پروسس کوي، ډیټا د راتلونکي وخت لپاره ذخیره کوي، معلومات ذخیره کوي او بیا موږ ته څنګه دغه د کار ریزلټ هم راکوي. دغه د کمپیوټر څنګه د جامع او سلبي سره څنګه ده تعریف موجود ده. اوس خبره دوه خبرې نورې دلته ذکر شوې چې یوه خبره د ډیټا راغله ډیټا او دومه خبره ما تکرار کړه په خپلو خبرو کې د انفارمیشن یا معلومات چې ما ویلې. یاد ساتئ ګوره ډیټا چې کوم ده دا را ده خام مواد دي
څنګه ده خام مواد دي. مثلا زه راځم لیکم چې 2 + 2 ته ګوره ته 2 جمع 2 دا په خپله ډیټا ده خام مواد دي. نتیجه ماته معلومه نه ده، پروسس ور باندې شوی نه ده، یا د سټوډنټانو ما سره پر مثال مارکس دي 4 شي دي. خو یاد ساتئ چې کله د دې ریزلټ څنګه شو ماله شو چې 2 + 2 دا ایکول چا سره شو 4 سره شو، نو بیا موږ څه وایو دا بیا انفارمیشن ده. یعنی تعریف به څنګه کوو د انفارمیشن؟ موږ وایو د پروسس form of data is called information. هغه عمل کله چې په ډیټا باندې پروسس وشو، ریزلټ موږ سره شو نتیجه موږ ته لاس ته راغله، نو بیا دې ته څه وایي؟ دې ته بیا وایي انفارمیشن. نو دا دوه کلمات باید ستاسو په ذهن کې همیش دپاره څنګه وي؟ ذخیره وي، چې یو ډیټا شوله او بل د هغې څنګه شو؟ انفارمیشن شو. اوس دوم دې ته راځو چې دا کمپیوټر چا جوړ کړی ده، په کوم کال کې جوړ شوی ده. د دې په هکله باندې مختلفو کتابونو کې مختلف نظریات راغلي دي، خو موږ به داسې ووایو چې کمپیوټر د لومړي ځل دپاره تقریبا د 1830 میلادي کلونو په شاوخوا کې یو عالم و چې هغه څه نومېده؟ چارلس بیبي نومېده. څه؟ CHARLES چارلس بیبي. څنګه دا نومېده؟ چارلس دغه کمپیوټر څنګه دا د لومړي ځل دپاره دا جوړ کړ، یعنی انوینټر چې دی کوم هغه څوک و؟ هغه چارلس و. او یاد ساتئ ګوره دا چارلس چې کوم ده دا په خپله باندې ګوره یو ریاضیدان و، دا میتمیتیک د دې څنګه و؟ خپل مسلک و. نو دا را ولاړ شو او تقریبا د 1830 کلونو په شاوخوا کې څنګه وکړل؟ دا کمپیوټر څنګه ده جوړ کړل چارلس. نو دا همغه وخت نه را په دې خوا تر اوسه پورې بیا په کمپیوټر کې خو ډیر اصلاحات راغلل. هغلته خو کمپیوټر ډیر ساده و، څومره فنکشن چې نن ورځ کمپیوټر لري هغه وخت کې کمپیوټر دا فنکشنالیټیانې نه درلودلې. اوس راځو دې ته چې دا کمپیوټر د څه شي نه جوړ شوی ده؟ څه شي نه کمپیوټر څنګه دا میډ ده جوړ شوی د څه شي نه ده؟ یاد ساتئ ګوره 2 څیزونه دي چې دا باید ستاسو په نظر کې واوسي همیش دپاره، چې لومړی څه شی ده هغه موږ سره هارډویر ده او دوم څنګه ده سافټویر ده. دغه 2 څیزونو نه څه شی جوړ له مکمل کمپیوټر جوړ له هارډویر چې موږ تاسو په پښتو کې ورته سخت کالی وایو او سافټویر نرم کالی. سمپل به داسې تعریف کوو all touchable and visible parts of computer. د کمپیوټر ټول هغه یې چې هغه په سترګو ولیدل شي او په لاس باندې څنګه شي لمس شي هغې ته څه وایي؟ هغې ته هارډویر وایي. مثال درته وایم دا موس چې کوم د موس دا په خپله باندې ګوره یو هارډویر ده. کیبورډ چې کوم ده دا په خپله باندې څنګه ده دا یو هارډویر ده. د دې تر څنګ دا سکرین چې موږ تاسو ته ښکاري دا په خپله یو هارډویر ده. دا کیبل چې موږ تاسو ته ښکاري دا څنګه د هارډویر ده. وجه یې دا ده ګوره چې په لاس باندې موږ وینو، په لاس باندې موږ لمس کولی شو او په سترګو باندې څنګه دا کتلی شو، نو دا څنګه ده د هارډویر ده. بیا د هارډویر مختلف قسمه انواع دي، ډیټیل ته موږ نه ځو، سمپل چې ستاسو آیډیا کلیر شي. دویم چې کوم دغه څه دغه موږ سره سافټویر ده. سافټویر موږ داسې تعریفوو چې دا څه شی ده ګوره دا د هارډویر خلاف د هارډویر خلاف موږ لیکو چې د نن ټچبل بټ ویزیبل پارټس اف کمپیوټر، هغه چې هغه په سترګو باندې ونه لیدل شي مګر چې هغه په سترګو باندې ولیدل شي مګر په لاس باندې لمس نشي. د نن ټچبل چې هغه ټچ نشي بټ ویزیبل مګر په سترګو باندې ولیدل شي بیا هغه ته څه وایي؟ سافټویر وایي. تاسو وګورئ دا زه چې لیکل کومه دا د ایم ایس افیس دا د وینور څنګه دا صفحه ده ګوره ښکاري. مثال کې دا د وینور صفحه ګوره زه په لاس باندې نسم راخیستلی دلته مګر په سترګو یې لیدلی شم. تاسو د واتساپ اپلیکیشن ته وګورئ موبایلونو کې چې خلک څنګه ترې ډېره استفاده کوي دا څنګه ده دا ګوره موږ په لاس باندې نسو راخیستی لیکن په سترګو باندې کتلی شو. صحیح ده. همداسې که چېرته فوټوشاپ ته تاسو نظر وکړئ فوټوشاپ ته هغه څنګه ده ګوره موږ یې په سترګو لیدلی شو لیکن راخیستلی نه شو. نو ټول هغه څه چې هغه په سترګو باندې ولیدل شي او په لاس باندې راوانه خیستل شي
هغه سافټویر پورې مربوط دي او ټول هغه څه چې هغه په سترګو ولیدل شي او په لاس باندې څنګه شي لمس شي هغه بیا په سافټویر پورې څنګه دی ریلیټډ دي. نو کمپیوټر څنګه دا دغه دوو برخو نه جوړ ده چې یو ته هارډویر وایي او دوم ته څه وایي سافټویر وایي. enough for today. next تاسو د پاره به بیا فردر مخ وړاندې باندې